he's going the right way. Assalamu alaikum. امید دے چھے ٹول مرگری پہ ٹک ٹاک بھی او خوشحال ہے بھئی دی پار رز دا چھوٹی دا او دی پار رز دا چھوٹی دا نو پواک راوت ہے او ویڈیوم کو متاثر شیئر کوم دلتا اکثر تاسو ویڈیو کې به وګورئ چې ایجډ کسان کم بوډاګان چې دی دلته ډیر زیات دي او دا هغه وجه ده چې دلته لایف ایکسپیکټنسی چې دا ډیر زیاته ده مقصد مې دا دی مطلب دا دی چې د دې خلکو ژوند چې دی ډیر اوږد وي او عمر یې زیات وي دلتا اتیا کالا لس اتیا کالا پدی عمر کے ڈیر خلق بھی او خبر آبر بھی گرزی را گرزی ڈرائیونگ کئی زیادہ تر کسان پکی گنا نو دادو صحت ڈیر خوی او ددی شاید وہ جدا دی چی دا خلق دا خپل صحت ڈیر زیاد خیال ساتی دیو ریگولر ایکسرسائز کئی واک کئی هیلدی اکټیویټیز کوي لکه دا زه اوس ماشومانو پارک ته راغلم وړوکی شاندې پارک ته په دې ټاون کې نو ماشومان پکې لوبې کوي لګیا دي او خوندونه ترې اخلي نو د دوی لایف چې دی هغه ډېر زیات وي لایف ایکسپیکټنسی زیاته وي وجه دا ده چې دوی خپل صحت خیال ساتي زیات ایکسرسایز کوي واک کوي تاسو به په دې واکینګ ټریکس باندې اکثر د بوډاګان وینئ چې دوی که موسم یخ وي ګرم وي باران وي که هر څنګه وي خو دوی واک کوي خپل صحت خیال ساتي بل دویمه خبره دا ده چې د دوی خوراک چې دی ډېر خالص خوراک دی دوی دا سبزیانې فروټس وغیره دا ډېر خوري او زیات پخی هم زیات نه داسې نیم شانتي پاخه کوي او هغه بیا خوري موږ چې کوم خوراک کوو موږ ښه پوره پاخه کوو تړکه مړکه ورته وکړو او ښه مسالې به کې واچو دوی دا شی نه کوي دوی خوراک که تاسو کو تاسو به ووایي چې دا خو دوی اوم خوراک کوي نو هغه ډېر زیات هیلدي وي که نه نیوټرنټس پکې زیات دي دا مخامخ تاسو کتی شي دوه ایجډ کسان روان دي او واک کوي ایکسرسایز کوي د دوی خوراک خبره مې کوله خوراک یې ډېر صفا او ډېر یو صحت بخش خوراک دی کوي ځکه د دې خلکو عمر زیات دی او صحتونه ښه وي بله خبره دا ده چې د دې خلکو غمونه او پریشانیانې دومره نه وي څنګه چې زموږ د خلکو وي یو خو زموږ خلک چې دی پردو غمونه هم خوړل خپل غمونه هم زیات وي او بل د پردو غم هم کوي که نه چې پلانکې دسې شو ډینګې دسې شو او پلانکې دا وکړل او ډینګي دا وکړل نو هلته دا خبرې ډېرې دي یو سړی به بل سړی کې ډېر زیات کار ساتي دلته دا خلک بالکل د خپل کار سره کار ساتي او چا په کار کې بالکل څه کار نه ساتي خپل جابس کوي خپل ژوند کوي او د ژوند نه خوندونه اخلي نو ځکه د دوی غمونه ډېر نشته همدغه غمونه او مسئلې نشته کوم چې زموږ په خلکو کې دي بله خبره د حکومت د طرفه دوی ته هر قسم سهولیات چې دي ورکړی کیږي دوی مسئلې حل کیږي او دلته یو قسم عدل د انصاف دی د هر سړی یو شان ټریټ کیږي که غریب دی مالدار دی لوی دی وړکی دی هر سړی د حقوقو خیال ساتلی کیږي دغه یو څو خبرې مې تاسو سره شیر کولې او زه پکې بازار ته هم راتلم ما یې ویډیو به وکړم تاسو سره به شیر کړم ویډیو وګورئ او ملګرو سره شیر کړئ او نیکسټ ویډیو به انشاءالله بیا ملاقات کیږي الله پامان.